ليبانون في هذا يبدأ من حجارة هذا لما أنا بقول قرأت من داخل وصالي اللي كنا دوس دين كيما لأن من كرب كمباني كده يخبر كي إن بعضهم كاروبار كوما هذا دور جي مخيس اللي بيخبرنا رأينا ما بقول كده إيش بيقول لي ده يوز بعد ما تزام جوا بيخبرنا شايف كاسي مارجريت دربان ده سودان مركري أتات بدستين كي ز إن عيد نميجا ما أو دبلار نمي أجي دور خان ده ده خاطر بكم زادران ده دا چې کوم د طالبانو غړی دی دا غړی درخه چې په میرمشاه کې ډاکړی وو په میرمشاه کې د موادو بیا یې راوستلی وو دغه هلته بل نفر وو د اسان په نوم باندې خوست ته بیا یې په خوست کې ما ته تسلیم کړ او ما بیا چې بنیسار ته څنګه زره ورسېدم د خوست اډې ته امیون ته مې زنګ وهلو چې چراشه وروره اګاډه مې راوس درته او ته انې چیرته یې هغه بیا ما ته وویلې چې ماښام ته راځم اسمان محمد نعیم ولد محمد رسول ولد میروان از ولایت ننګرهار ولسوالۍ بهسود پشاور کې رفتم که قار نجیب دیدم نجیب یک تن از ګروه طالبان میروش کماندان اساس خوګانی است دیگه مرا 50,000 روپۍ دادن گفتی خرچی دیگه ما را خرج کردم پس کمالم این قار نجیب به قماندان طالبان است ما دوباره که مرا تلبیس رفتم 50,000 پداد گفت برام که چی بخره راکیت مزایل بخره